आपल्या रावसा दावा देणं तर तुम्ही जरा मी बीजा देऊ का मग मी बीजा देऊ कडा तो खास मध्ये बीजा तर बचाई तो खास मी बीजा तर खबर होतं चल ना कार दे साखती खबर होतं मग काय कार चं दे दादा सह हैसियत दे دا ما دي عطا بنا برباح فرماي عطا بنا برباح سوق دي باي تاسو دا داوي بخاري كي راغلي بخاري دا بيجني مو تاسو دا دي انجلش ميدن كي اسكول وي دا دي مغر بخاري والي راغلي مو تاسو التشويق كي جران تخ دوم رزواني او تو دوم رو عمر كي دي كوشش كي جعل نزدگي دا خو تاسو نورم دا كوي چي لاش ميوزيك و دا و رستم قران و حديث سره سكار دي تاسو تشويق كي تاسو تو نورم وچ ما شاء الله دا كوشش كره دي او گران اورو مساله دسي دسي الكي تا خو زنه پوي مجه دا دعوت به تخيل تاريخي گنه جو دومره ور کوټي عمر کې دا کوشش کې چې حديث وګوري اگر کسې قتل او کني قتل الله څنګه وګوري دا هو صبر ته بخاري دا سي قتل لري دا بخاري دا خو ته خو تاسو خو خپل ورته تاسو مل من لري تاسو نه تاسو ویل چې زمو قلد مزه زکه د فتاوی خپل امامان لټوم چې زه په حديث نه پويګم نو ته څنګه به دې ته حديث بیان ولا شي تاسو نه یو ساده پوښتنه دا څنګه دا راځي چې اعتماد په نشته دی وزانت پويګي ورته تاسو نه یو ساده پوښتنه نه کوم ساده پوښتنه کوم دا ابو حنیفه رحم الله یو قول کده قران او سنت په خلاف دا سوی معنی نه معنی نو ته څنګه پويګي چې فلانه قول د قران او سنت په خلاف دی إنا لله وإنا إليه راجعون. يو قول جدا غبيش. إنا لله وإنا إليه راجعون. جواب قول ريبا. ده دير بعد دم الويلي على ما يكرام كده شبور ده بدان يوكري ده. تاسو نمي بطلعوكا. أغيو من تخوضري ده كان جدا قول خلاف ده أو ده صحيح ده. تاسو نمي بطلعوكا. ده دليل ده. تاسو. ده ده دليل ده. تاسو نمي بطلعوكا. شاي عر قولي كده قرآن في سنة بخلاف راش. زب أمي كان أمي. تكشو. زب هذا عالمنا تبوسكم. تبوسكم أوكي. شدا موز ما بكم طريقة ده. حاج كم كم أحكام دي. أغا ما تخوضري سرا دلائله. شي أمين ببطا ده. رفو اليدين نشتا ده. كولهم جائز دي. زب ده بعد ده دليل ده. دادا ترجیحات دی دادا دلائل دی دیکھ حدیث دادے دیکھ دادے دا ټول مونږ ته دلائل سره مولیزم بنا خبر ابو دا د امین بیل جارو د سر دا خنن دا مسله خنن نه د پیښه شوې کنه دا خو ډیر وخت نه روانه خبرې دا وکی دا صحیح ها تاسو امین بیل جار جایز دی صحیح دی اولاد مونږ وي دغه د سر اولاد بیا سلام مونږ سره اختلاف کوي سره راضي دا خو چې د دنه تاسو کې خو په د باندې اعتماد دی کنه چې اعتماد مونږ ته سر وی دلته په لکونو په قربونو علما دي پاکستان او هندستان او افغانستان او ایران او دا ټول چې امام ابو حنیفه مقلدی په هغه باندې اعتماد کړي نه پويږي او د اجتهاد دروازه بند شوې ده مونږ نه پويګو ان که تاسو څوک امامان پويږي تاسو په سيزه غیب سيزي په تاسو چرته عبد الوهاب بن جدي سي وو ای شیخ ابن تیمیه په سيزي تاسو غیب سي لاړ شي مونږ خو مونږ په امام ابو حنیفه قران او حدیث معنا څه دې ګړنیم قران او حدیث معنا په حدیث باندې خدا غم قرآن چه ده پر راغلی؟ خود تاسو خواهی زنه پویگی ما تاسو زستی ما تولی زخو نپویگی گوره ده تایم که در طول محلی والا چیست مسلم تاسو ده مقلدان اقسام پیشنه چی چو اقسام دی و اقسام دی تاسو پا وم کسم گرازی وم کسم مقلد ده اغتا وی چه اغتا ده قرآن فهم نورزی حدیث مانی نپویگی تاسو خو بی اخیر چلی ده دعوت دوگی ده رور ده پایا که کنه چی پا وم قسم پسیت والی زی وم قسم پسیت والی موسکی ما شیخ امین الله خو مقلد ته مشرک وای مشرک پسې و مونږ کی کوم ځای کې مشرک ویلی راته اوریدلې وای کوم ځای کې ټول ځای نه شیخ امین الله را ما سند اخیست او د سی ویل تقلید تقلید شیخ ګوره تقلید کوم ځای تقلید شیخ او باقاعده لیکل شیخ دا که ته وای کنه مونږ شیخان تقلید کوي کنه تقلید شرکی کوي کنه هغه چیرته کې غزمن نه تقلید شرکی دی کنه هغه چې تقلید شرکی راځي کنه چې خپل امام هغه باقاعده دا کتاب دی د تقلید تور او تیارونو نه تور تیارې خو شرک ته وای کنه تور تیارې تیارې خو تور تیارې رقم دی یو کس کده سی وای چې قران او سنت کې یو شی نشته او ما ته خپل امام حلال کړي خو دی خو خپل امام باندې تکفیر وکړه ځکه چې قران او سنت قران مونږه اهلی حدیث ته خو موحدین وایي امام لکه دومره دین دومره لوی د الله تر رسیدل سړی هغه ته کفر ته نه رسي هغه چې کوم دی احادیث ځان ته مخې ته ایښی دي هغې ته ګوتې دي ته کتلي او دا حدیث خلاف نو څه و دا ستا چې شاول شپږ روزه وای چې نشته شاول شپږ روزه چې دی وای چې نشته کوم کتاب کې امام ابن کلی کوي ریفر حواله برته بیا راوړم دا حواله برته کوم دې چې بار جمعه دا تقریر دا چغه و ما په ار شوال دی چې شپږ روزه وای چې من بنې فوجا رمضان سم عاد به سته من شوال کنه که سم دا چې ابو حنیفه رحم الله وجه نشته دا غد قول مطابق زده سی وین فرض نه دی واجب نه دی سی وای نه نه خبر نه بي هغه وای چې نه نه شته دا فرض واجب خبره من بعد یې کې ولې د امام ابو یوسف او امام محمد قول او امام ابو حنیفه پریدو ولی پریدو
ګوره هغه طرف ته به نه ځو ستاسو نشته خبره واوره نشته مطلب ګوره دا د موږ مذهب ټول په دې بنا ده چې تطبیقونه راولو تطبیق دا دی چې نه شین دی ته به واجب نه وي نه ته به فرض نه وي د رمضان د فرض غوندې فرض نه دی باقي نفلی نه چا انکار کړی دی واجب دی اوس استسقا مونځ ابو حنیفه رحم الله په مسلک کې د هغه د قول مطابق وروسته متاخرین پرېږده هغه د قول مطابق صاحبان دی د ابو حنیفه صاحب دی اغه صرف دعا ده اغه چې څاروي مروي عمره واسه د دعاګان به غړي او چې څخه مونږ فتوا په صاحبینو په قول له مونږ ټول احنا باغی باندې قول کوي او مونږ کوي مطلب دا چې ابو حنیفه رحمه الله نه غلطی کیدلی شي لکه دې استسقا مونږ باندې کې څنګه چې حدیث په پټ پاتې شو چې ګیلې له هر انسان نه غلطی کیږي چې ماغه مسیو د شیخ امین الله زم نه باقي دار چنه غلطی کیږي همدا خبر مونږ هم درته کوم دا استا خبر عمر چې له سم صدې کې شیخ امین زم نه الهام بل چا د امام ابو حنیفه سره خبر پر پر د ما چې هغه نبی سلام چې کوم زمانه ته نزيد نه خو له سم صدې خبر تا نه کو دا دا درس دا حدیث دې باندې سم بو شي حدیث چا بو یکړي چا تر اوسه باقي خبرې داسي مورا نسب خبر باندې باندې خبرو کوي چې مولا نسب لکه باقي خبرې داسي چې ټیک د احنابو ته یا مې بوهنی وسه ته نسبت شوی خدا دا غنی وی نمبر 1 دویمه خبره دادا چې هغه مجتهد دی مجتهد خدای سیبو خل یوختي کله خطا کیږي کله حق ترسي خو شه خبر باندې نو لکه د اعتماد دوا جن لکه سهار یو سره چې فطور کوي کې دې شي دا بده کې د خپل علم مطابق اغه مطلب چې غفیتو ورګړي او هغه بده کې صحیح وکړي چې غلطه مول کړی هغه استنباط کړی دی اجتهاد کړی کوشش کړی دی سره بو صالحین د زمانه سره دی او تاسو هم دا یو غوږ چې سره بو خبر او سره عقیده د سره بو خبر دا غنه بل غټ سلفي شته ابو حنیفه صاحب نه صحابه نه پس اول نه سلفي ما ابو حنیفه صاحب دی هغه اسلاف وګرا دی تاسو باغه اعتماد نشو د گنج مله بمولي صاحب نه د وړبی مله بمولي صاحب نه او یز کتابه نه ببل باندې اعتماد شته ته خپل سوچ وکړه دغه خبره مونږ هم په تاسو باندې اوسې دې باید کوو ته خو ته څومره ته خو ستاسو علم څومره کمزورې دي څومره کمزورې دي بل دا خبرې چې دا امین بل جاهر شو دا امین خفیه شو یا رفل دین شو یا نه شو یا چې دا څومره مسائل دا استدلالي خبرې دي استدلالي اجتهادي خبرې دا تا د اوس تر ولا دا شیخ عبد السلام سره تفسیر پرون می وکړه وصیت په طریقه د وصیت سره فاتح خلف امام کې ویلي چې دا استدلالي اجتهادي خبرې دي هر طرف ممکن دي چې مصیبي او مختیوي او هر طرف ممکن دی چې هغه مصیبی یا مختیوی لہذا یو بل پسې مونځونه به پرې دی یو بل ته به تیره دي مد وایي له غونې احتیاط نه کار والی تاسو مه ویل چې جایز دی خو چونکې ستا هغه ابتدا ده مالې اول لاسنه چې داسې په ګرد وړو داسې طریقې ته روان شي چې لکه هغه اعتماد دي ښځه چې بیا ورې به چا مې اعتماد نه وي نو خدای نه خواسته ګرد وړ به شي نور به خراب شي نو ما ورته ځکه چې مسله یې ما در راځه ما نه تپوس کوه دی د قرآن داسې په رڼا کې به کوم کنه خو ما ته یو خبره وکړه د قرآن نه خلاف د حدیث نه خلاف چاته او هغه قران نه هداس یار چاته په طریقې دا قران نه خلاف ده مفتی صاحب ګوره تاسو خپل په خپل قول کې د تناقض دی یو طرف نه تاسو زستیماته ویلې چې تاسو په قران سره نه پوي زکه د مجتهدینو او قالو په سيزي نو بل طرف نه تاسو دي د قران او سنت خپل څنګه مخکې کوي کنه اوس د په فخ مجتهد به تاسو څه پېښ کړي یا قران حدیث باندې پېښ کړي نو خو د مجتهد دوی ویلې کنه زه ته دا رفول دین مکه وعده ته مالی رفول دین کول جایز دي نه کول نه جایز دي په شه خبره باندې نو ما ورته مال کولم جایز دي او نه کولم جایز دي عام معاشره دا ما هو دا چې مې کوي دغه حدیث کې راغلی ټیک دی خدای باندې خپل یو مذهب بالا خرش هغه په عمل کوي او د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث باندې عمل کوي او ډیر بار الله به د اختلاف جوړ کړي او پیدا کړي د علما د نبی صلی الله علیه وسلم د امت د علما او اختلاف رحمت دی ډیر بار چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو عمل هم داسي بیکاره پاتې نشي څنګه څوک پر باندې عمل وکړي کوغه ضعیف وي دغه اوس یو قول یې غا ضعیف دی ته یې زر دا ضعیف دی دا یو ضعیف ته چې لس کسان ضعیف یې نو پنځه وو ته صحیح ویلې چې پنځه وو ته صحیح ویلې یو ورته ضعیف یې نو دا خو داسې دی چې دا خروس ته خرید دی واسطه راغلی دی لکه ضعیف معنی خدای نه چې دا حدیث بالکل شته نه کې دې شي خو لکه به دې واسطه کې ضعف راغلی دی نو که دا حدیث صحیح وي او ته دا ضعیف دی دا خو احتمالي خبره چې دا ضعیف دی کنه یو کس په وجه باندې کې دې شي دا حدیث صحیح وي چې صحیح وي تا به ټول عمر عمل پرې خو دا ګرنګار نه اوس خبره خو چې د دغه شو اپل لاړه کنه زما خبره په دې کې و چې قران او سنت طرف ته دعوت هر څوک چا د ورکو یو کس په اوس مونږ وای چې په امیر رفول دین باندې ال تماشره کې انتشار پیدا کیږي خو باید مونږ په منبر کې نو خلکو ته و چې اتفاقي خبره ونه لګي قران حدیث اتفاقي خبره ونه شته قران او سنت اتفاقي
من خود قرآن و سنت خبری کردم. تاسو یه طرف تو وجه تلوری مامان حق دیو دادره و نوی چی رفول یه دانشتن تاسو وره یه کس دیگه دانه بختنه که داد تلور واره رودو نتنگه ای طور داشو طول سیدی یه و شه کلومتر لاره ده عرضی ده چی بیزی سیدی او بل طرف تو وجه دادره و غلط دی رفول یه دانه امام احمد شافیان مالکیان چه ورده غلط ویده؟ غلط نه ده بهتر ده خبره ده اولان خبره ده من را دی که خود ده خبره نیجا غلط دیده سیدی ده طول اختلاف رفول یه دین چشو امین بالجهر شو ده سوره فاتحه چې کوم دی خلف الامام شولا دا ټول چې کوم دی دا اولام غیر اولای چې دا اولاد څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم صلات لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب چې فاتحه المنزلي او لا بيت څنګه شو او حنفي مسلک اذا قرئ القران فاستمعوا وانصتوا لعلكم ترحمون کې سبب مدني دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شو وي پر د دې ته څه جواب کی الله قران کې وی کنه وي دا قرئ القران دا څو نازل شو او قرأ عبد الامام له قراءه دا ولې دا مردا خو دا غړو خلکو منازل دا له غیر ولا خبر ولا نس خبر او اورا لکه دا قران او دا حديث خبره دا سیدا کنه لکه دا قران او حديث توخی دا چې مونږ کوم دین خو مونږ به کوم دین باندې روان دي دا قران حديث خلاف دی کو دا قران او حديث دی بعضی مسئله که خلاف شده موریس بعد که خلاف شده بعد که ما تراشی کنه بعد که خلاف شده ولکه امین بارگی استاز تو ویلی از اولا و دا گرنم چه امین دیو ویلشی پا جهر دیو ویلشی ام دا اولا خبره دا دست با مختدی دیم ما ورطا اولا مزو تا دایم چه اولا دا چه میوایا ما و تخپل دین خود لیده خپل عقیده مطابق تخپل علم مطابق تا و تخپل خود لیده از ما پی حق دیده از ما مختدی دیده از ما وصل تعلق دیده ما پس ایمونز کهی از ما ماحول دیده از ما معاشره دیده از ما قوم دیده ما تا در دیر حق کاری از با دی بانی خپل حق زن حق بانی کنم تو ما تا در فیس فور نیاده فیس فای نیاده بل جنرالی و ما نا از دا چی کم دیده خپل ملګری غنی او ما یو قسم د اجنبی غنی خپل ملګری نه مونږ چیو کنه طلبګار د حق یو که تاسو سره حق وی خو زه به در نه واخلم له دې خبره وره تاسو چې کوم خپل یو عقیده ده یو مذهب مو دیخه دا به نه وای چې بنځم مونږ مذهب وره نه یو خبره وره کنه لکه امام احناف خپل یو مطلب دا چې تاسو ځان ته اهلی حدیث وای د اهلی حدیث ځان له یو پنځم یو داسې طریقه چې ټول اهلی حدیث په هغه باندې اتفاق دی او غیر بار خپل هغه کوم منهج دی نه چې تاسو خپل ماز کوم څه لګ ډیر اختلاف څه جن یو حدیث کې لګ مخ کې دی یو رسنه نه تاسو ما علي حق فرض منه لې پوشي چې استاد اهلی حدیث سره په واده خبره کې اختلاف وي چې دا خبره کې اهلی حدیث څه خلاف دی چې دا دی له غوږ دغه کمزوري شوی دی لهدا دا خبره ټیک ده زما کې اختلاف شته غو مثال زمونږ د اول بعضي علما وي چې مدرک درو کوم مدرک درکات نه زو مې چي دي په حدیثو پرانه کې زه اختلاف ده بعضی نور مسلو کې زه دلیل نه ګورم زه خودی ته نه ګورم چې کم کس دا خبره کړي کوم دا اختلاف په بهانه وګم د نشته کنه لکه دا په بهانه وګم دا اختلاف شته پوه شو مو خو د دې په یو خو د خپل یو منهج خو معلوم دی طریقه خو معلوم دی او معلومه غټي غټي مسلې یا خو ما غدي کنه هغه په هر قسم دلایل وای او هغه په هر قسم دلایل ثابت وای دا غي دا په هر قسم حواله ورکوي تر دې پوري چې زموږ د احناف کتابونو باندې خبر راخلی چې دا پر پلان کې علم لیکلي پلان کې لیکلي پلان کې لیکلي عالم خبره حواله ورکوي په عالم باندې دلیل نه سي او به علماء سي او ډایرک په قران حديث باندې عمل کوي هغه تاسو کې شي د حدیث علماء خبر یو عالم هم د سینه وجه ته د عالم نه استفاده مګو خو عالم استفاده مدرک درکو مدرک درکات دی یا نه دی دی او څوک چې نه دی نو هغه څه دلیل بشکي هغه دا و چې چا فاتحه ونه ویلې مونږ نه کیږي دا ته دلیل بشکي زه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې من ادرك الركعه فقد ادرك الركوع څنګه من ادرك الركعه چا چې رکوع فقد ادرك الركعه چا چې رکوع ونی او هغه رکعت ونی خان ولا دا اهل حدیث به حدیث هغه ته نه خره کی هغه خپل دلیل شته لیدلې می دی غم به خاطر مشه خبره استاد لیکل استاد خپل دلیل نو خپل دلیل نو خپل دلیل خپل هغه ما ته څه نه وایي چې ما دا نه هغه ما ته دا خبر نه کوي ورګه چې زه حنفي ما زګه هغه دلیل ما لیدلې دي هغه چې کوم حدیثونه د مدرک درو کو دي هغه چې دا ضعیف دي زګه د وجنه په عمل نه کوي وګه وګه نه هغه مدرک درو کو وي کنه هغه چې خبره ما نه تاسو چې مدرک درو کو مدرک درکات دی هغه چې نه دي خو چې خبره ما نه تاسو اختلاف داسې هم دلیل شته هغه هم دلیل شته اوشته بالکل هغه حدیثونه پېښ کې ټیک دی یا ضعیف دی یا قوي دی تم پېښ کې یا ضعیف دی خو ته دین مطمئن شوی چې دا حرکت یې لاندې کو هغه چې نه دی لاندې کړی دا غلنګ موږ بدی باندې مطمئن موږ سره شته یا ضعیف او یا کمزوري موږ دې مطمئن یو موږ ته چې کوم خپل چې دا
او امیر په پټه باندې فرق اوس په غو تاسو کې دا ګور اغوی د سی یو مسلک نه چې مونږ یو کس طرف ته دعوت ورکو ګدا قول کسي یو کس غلطی مونږ به مونږ اجتهاد وروزي د سی دوه مسلک نه اغوی د دغه طرز او طریقې نه معلومیږي چې خپل د اغوی سلوک قران او حدیث باندې عمل کوي په دغه عمل کولو کې لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مجتهد دی که یوسف شنو وس اجر به دوه یعنی خطا شو دوه غلطی به یو امام ابو حنیفه رحم الله کوشش ته چې د قران حدیث نه خلاف وجه لیک دا کوشش د څه ویلی د څه خوند ویلی دی خو دا مطلب شو نه د څه چا څه ټول ما کوشش کړه غره چې قران حدیث باندې چلےږي د څه نه چا ویلی مونږ ویلی چې مونږ به دا قول ګورو په قران او سنت به مخ کې ګورو که صحیح و به مو چې جزاک الله خیر الله یا جرور کې جنتونه دا غو د پاره دی او که غلط شوی وي نه نه پس په دې قولونو نه پوي نو مونږ به پیڅو پوي شو مونږ خوشاله دي اته ټول لسمه سدي فتو امام ابو حنیفه رحم الله چې تاسو دا وڅ صحابه او درګو زتا خو کوم جناب علي چې کوفه د صحابه کرامو مرکز او عمر صاحب خپل دوري خلافت کې دولام مسعود په مشوره کې په سلګونو صحابه ته ولېګل هغه مرکز شو پوښ په خبره باندې نیما بوري بره مولا چې خبره کړې ده او ولته دلیل کړې ده نو صحابه کرام موجودو دا غي د علم پرانا کې کړې ده هغه سره دلیل موجود دی هغه دلیل د کوفین کې دی هیته ته نیما نیما بوري پس د دلیلونو هغه څنګه خبره کړې ده څه دا خبره او د حدیث نه خلاف شو هغه حدیث ته معلوم شو په نوته په زمانه کې نو مده دا خو مرګري دا خبره خو نه حل کیږي دا خو څه د سه یو خبره نه ګینده د هیته بعد کې وسن نه پیدا شول دا خو د لوی او دغه نه روان دی البته کته په دی ورو ډیر خپه کیږي او دغه کیږي چې دوی رانه گمراه کوي یا سکی به ول بل بندوبس وک خیر نه گمراه کول خبر نه ده زه بسیر شامولی به سیمونز کوم دغه یو طریقه دا ډیره خده هغه چې کله یو خبر باندې هغه وی چې د زمون مسلک مطابق د سیدو د نور حق مندي د سی خبر دی وشي دا خبره ته مراد دی چې نور باتي دا خبره ته مراد دی چې نور باتي بیگم ترجمه کې دا خبر نه دانو بیگم ترجمه کې دا ایدا قران فصل نو روان شو دا ایت رالو همدا خبره مې وکړه خوشی محمد زمونږ د مرتب مطابق دا عقیده ده دې ادنه موږ دا دلیل دا خبره موږ معلومه چې فتح خلیفه امام نشته خو چې توکي وي هغه خپل مزد دی خپل دلیل دی غیر جایز ده همدا خبره مې وکړه نو چار ټیپ کړو به اورې درې مې دا خدا خو لکه وسو د ما سره په طریقې سره چې دا نوې نوې دغه لیول ته تللی نو ما ته څه پته و چې دا چا سره تعلق دی چا کو ما کې دې نو خاصه دا سينورم په سي بل تر تلار شي بل څه جوړ نشي نو ما په کوم ګوراله لکه ته شکی کېږم دا موږ چې کم دین دی کم مونږ دی دا ټیک ټاک دی د سنتو مطابق دی د شرط نه خلاف نه دی دا هم ثابت دی یاده دا زړو طریقې مطابق مونږ کوم سره پلار سره کور کې اختلافات کې ورونو سره کې ما علاقې کې جوړه ضرورت اختلافات اختلاف اختلاف څوک جوړي مولي سه اختلاف خو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم وي چې بتر الله بت غمت الناس او بتر الحق دا تکبر دی کنه یو حق ته چې څوک دی کوي چې از دې کوي سره بازي مثلا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مکی ته راغی ټول قوم یو یو عقیده باندې راځم او چې د لات منات او ځای عبادت به مونږ کوو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کس راغی غوډه دا وته کفار او مشابهت مسلمانانو سره څنګه ورکه تاسو دماغ کارګی نه مشابهت خو زه کوم کوم چې تاسو وچه اختلاف پیدا کړي اختلاف څه ده د خدای بنده خو هغه خبره ده کنه کفار او د اسلام خبره ده د اولاد غیر اولاد خبره ده عزیز د خدمت هم ذمہ دار ده د خپل عقیدی چې زه او ما چې دغه حق دی او ما ته معلومه مې چې دا حق دی او به مقدم چې دا مکوا په شه خبره باندې دا بوای چې سړی حق پټي حق چې ماته مانو چې هغه حق دی غړي اوسه به زه په دې نه شه تاکید خو کې مولي دې شر صدر دی دا کې دې چې ته په دې کې خطا خو دا تر اوسه کې دې شي خو چې امام صاحب غلط دې شي نو ته ته په ګل دا کوم بعد دغه راغلی په دې شر صدر دی کنه چې کدي ته خلک را بلم او دې کې حق ګڼم او دې ته حق ویم زکه ته ترغیب ورکوم بل ته ورکوم ته دغه حق کار کوي ته دا غلګې مهنت دعوت تبلیغ کې مجاهدین ته په دې وخت کې اعلی درجه جهاد هغه د ټول نه بهترین عمل جهاد دی هغه ته لګي دعوت ورغی مبلغین چې خلک گمراهان دي ګډوډ کیږي منځونه صحیح نه دي یوه د ټول نه اعلی جهاد او غټ عمل دی دا کو مدرسو ولوي چې خلکو کې دین او علم خلول دي دا ډیر اعلی دی هر چا د کوم حق کار کوي هغه بس نه خطه دی او هغه مطالق لګي دی جهاد په سی پړ لای شي او لہذا ما په د باندې پیر زودا ز په د خپګېګم د مقتدین دی په مې ذمہ داری ده د خپل علم او د شرح صدر مطابق اوس کو زه په دې غلطه مانو هغه الله به باغی ذکر نه شي چې قصدن او عمدن نه ما ته مبشران او کبیرین او اولیاء کرام او ولار یو سمت خدل دغه مطابق زندگی ته رو روان یم اوس کو زه په غلطه یم یا غلط شوم اوس کو زه حدیث روان نه مانو ډایرک ما ته به شل قسمه دغه جوابونه دغه احتمالات ولا مولی کلی دي زه بیا نه مطمئن کیږم چې ته په ډایرک قران او ګوره حدیث ګوره بخاری ګوره بخاری کې مراغلی ترمذی کې مراغلی دا مونږ ویلې دي دا ګورم خو د هر حدیث چې هغه مونږ دغه دا عقیده سره د مسالې سره ملل چې قسم له ظاهره باندې متعارض لري دا غي مختلف قسم احتمالات جو لیکلي دي او د
پیغمبر کلام جوامع الکلم دی مختلف احتمالات لري او هر یو لفظ جامع کیدیش دا احتمالات دی دا امکانات دی او دا شرح او تفسیر دی او هر چته دا حق شته او هر سړی کوشش کوي چې لګلغه مطابق نوستي یو شرح دا حدیث شان ورشا کشمیر رحمه الله کړی دا یا محمود الحسن صاحب کړی دا یا دیبر شیخ الهند صاحب کړی دا یا چې امام ابو حنیفه صاحب یا امام ابو حبد مې محمد ابو حنیفه صاحب کړی دا یا د هدایی مولا د مشکات مولا کړی دا یا د مرقات مولا کړی دا نو زست کم کو جا بودی مچ دا خلاف دې بم چې نه دا د وضاحت سینې دې کړی تخبل اوسو غیا نه کو دا ستر زوی مې شو سید یو حسن زند یو انسان بار کی خی چا خو نه دې د کوز امام مرقات وره زما یو مې شو دا کتاب مې مطالعه کړ شو کړ یو مې شو دا کتاب ونه کړ وند مرقات ولا دی حدیث او توجیه ذکر کړی شخصو کې دا توجیه غلط ذکر کړی نو خو مولای صاحب دا خو بیا زوی مې چې صحیح کاروم نه تاسو یو کس باندې شک نشي کوي په دین کې خو په یو کس باندې رسول الله د او ابن مسعود را نقل لري وی په دین کې چا په تاسو مزه سترګې بندوي ما کاغه چرته جنتی او ته به مو په جنتی کاغه دوزخ ته جو ته به مزي هم دا خبر خو صحیح ده کوم کاغه چرته غلطی او ته چې هم دا صحیح دی نه د دې نه دا کنه زه مطمئن یم کنه دا چې کوم دلیل کوم تو جهاد کې کړی ستاسو مطمئن یم کنه زه ته مطمئن یم بالکل دا حدیث زامت دی دا مخابره کوسه هغه حدیث راغلی دی ګوره او چې تا د لکه ته عالم یې کنه عالم نه یم زه خپل اوس خدای دا ګوره مې کتلې یې ټیک شو په دې سیاه ستو کې په سلګونه احادیث په ظاهره معارض دي ګولې د څه خو نه شته چې خاص شي دا بوتینه تاسو خو یو دوره واخلې کوم یو دوه خو واخلې کوم مثال یې کړو واخلې دا د څه چر واخلې پوښي یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم دی په ولاړه باندې د دست شمې ته دی کړی راځي کړه راځي عائشه سره نور دی بل حدیث راځي عائشه سره فرمایي کو چرته تاسو ته چا دا خبر اوغلا چې په ولاړه نبی صلی الله علیه وسلم ته دی کړی دی فلات صدقو دا مو صدقه وایي صحیح خبره په ظاهر تعرض یې کنه دی اوس تعرض دی په تو جهاد نه کېږي تو جهاد هم دی ته وایي هر مسلو دې کوس دې حدیث دا مطلب دی دا مطلب دی عائشه سب لیدل نه ده دا معنا وکي چې هغه لیدل نه ده ونی حالکه نو چې لیدل نه ده نو لہذا او توجیه تطبیق دی حدیث دا شو چې عائشه سب زه ټوله زندگی تیر کړی دا خوب او د اسمات او مونږ او ګرځیدل ټوله عائشه سب مخ کی عائشه سب ولاله میته دوه نه دی لہذا په ولاله باندې میته زی بغیر د ضرورت نه جایز نه دی هر چې نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی ته به دا نه چې دا سنت دی په ولاله روزانه میته دی کې هغه کې دی چې دی عذر بوي چې له هغه د عذر بوي جایز دی او به عذر به نه کې کو به عذر جایز وي نبی سلام روزانه کړی او عائشه سی به بار بار لیدلې ولې دې به تاسو زما مثال لرم یو توجیه وکړه دا چې دې حدیث مثال یو مثال ته به تاسو ته دې ګم نه تاسو خبرو کې دی جواب درکم تاسو ویلې چې بغیر د عذر میته ځی کول په ولاله جواز نه ګوره دا په اصول حدیث کې چې او کسر علمي او یو چاسر نه دی چاسر چی دا مکه خبر به موږ راخو عائشه رضی الله عنها حسره په دې خبره کې علم نو مثال به درکم متعب راکی عباس رضی الله عنه وی چې وسم جواز دی رسول الله سلام د مرګ نه بعد موږ ویل جواز لري تاسو به چا قول اخلي دا عباس قول به رد کوي کنه چې هغه سره په دې مسله کې علم نو بخاری کې حدیث ته چا وجه متعب جواز لري خو حتمان وای چې نه رسول الله سلام دا حدیث نه لري رسیدلې کوم کسر چې علم دی مکه خبر د جابر رضی الله عنه په صحیح مسلم کې نقل لاغه وی چې موږ به متعکه ولا رسول الله سلام په وخت حتی چې عمر راغی مونږه هغه حدیثونه چې رسول الله سلام خپل منه کړی هغه پټ پاتې شوی اوس دې کې به تاسو کوم طرف ته ځي خو حتما هغه حدیثونه چې چا سره علم نه دا شر له ناس سره په دې مسله کې علم کم دی عمر د ابن عمر وی چې رسول الله سلام په ولاړ کړی د ابو سعید الخدری نه نقل لای چې په ولاړ کړی او دې کې باید موږ علت وګورو یو ځل کړی یو ځل په ټوله زندګۍ کې یو زلی کړی دی بالکل تمره احادیث نه دی احادیث نه شته احادیث مختلف دی یو مثلا یو ولید احادیث مختلف دی کنه لکه احادیث نه کړی دی یو ته پېښ کې شو خبره بوي احادیث نه لکه یو حدیث مختلف په صحابه نقل شوی لکه دا خبره چې دا که په حدیث کې د لفظ تاسو پیدا کړ چې صرف یو زلی کړی زه خو هم چې دا امینم په دوی سری ونه سي نه ما پر مې وګدلا مثلا درې حدیثونه په کیشته ابو سید الخد الله ته به وګورو غواړم سړی په میتیا ولاړ میتیا سی ولې نور کی ګور دې کې جسمه د ډاکټرۍ نه غاڼه کوم نقصان ده نشته یی کی ګور بل د دوی شری نو د ظاهر د ظاهر وګوره نو ری کریم علیه السلام چې به خبر باندې تیرې دو او دې عذاب ورکولې دو څګه ګناه نه وکړ یو چغل خوري کوله او بل د چې میتیا زو میتیا زو چې سړی بولاله میتیا دې کینو ته وایځه ته جال د به متا دې کې دا به څومره زبرداري وای
ور مولوی صاحب دګه باید تاسو د سې بیا وګورئ د سې خبر تاسو وګورئ مولوی صاحب د سې خبر تاسو وګورئ تاسو کول د سې خبر تاسو وګورئ چې په کومه طریقه کې ته د میتیاز نه ځان ساتل شي هغه طریقه وکړه یورپ ته چې لاړ شي ما خپل کې له ګوښ تیر کړی د سې میتیاز ته غوښه تیر کړی لکه په دیوال کې کتل ته کېنی په مخبري مرڅو روغورځي کې نو هلته ته به نه ستنه شي کوي خبره باید د سې وشي چې کومه طریقه کې بل حدیث د تا په یو د معارض حدیث بل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خلاص باندې پناستوانه بدریو ساګارو دو بوسکول څومره ترغیبات ورکړي لیکن نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل په مشکوانه په ولاړه په خپل لګولې دا او بیسکلی روایت کی راځي ٹھیک شو دوړ کې بدایره تعارف شته کار نو صحیح صحیح نو ودا دا به هلکو څنګه هلکو ودا دا تاسو سره به دا شي دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بار بار ترغیب ورکړي د فضیلت د ناس ورکړي او کله ضرورت پیښ شو چې ان کله مشکې و برابر غوځولې به شو کوځوي لہذا نو ده تطبیق شو کنه حدیث دغه تعارض نشو دغه مساله ده تعارض خونه ده تطبیق روس ته راځي کنه تطبیق به روس ته کېږي دغه تطبیق ده کنه ظاهرا خو تعارض ده کنه نزویت پاکستان ده کنه تعارض ده کوم ځای نه تعارض په د سې وشي کې چې هغه حل کېدلی نشي پوښ دا خو ده حل خبر اورا د جمعات کې سبا ته به یې ښه زبا اعلان وکړم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ناسبه د اوبو چې کوم دی ډېر اهتمام وکړی دی او ډېر فضیلتونه دی او ډېر ثواب دی او بلکې صحابي او جناب صلی الله علیه وسلم او چې په ولاړه باندې کوم دی وبس کړی هلکه تاسو دې څه وایي د واحد سونو بارے کې څوک دې څه مطلب دی چې نبی صلی الله علیه وسلم د ناس دی فضیلت بیان بدلې په خپل په ولاړه کړی دی عام خلک وایي چې مولا مطلب چې څه کوي هغه مکه وایي څه وایي هغه وکړي له هغه تاسو وایي چې لکه څنګه دا څه وکړي دا خلک تطبیق کوي چې دا به څوک دی او تطبیق څه کوي دا علماء وکړي او دا ورته تاسو ورخې کړو دا شورت تاسو ورخې وکړو ته خو ته وې چې نه قران او حدیث ته ګوره چا په سیمه مزه نه کو دا اوس چا ویل زما اوس به ورخه بر کوم ته نو دا خو بیا مګه تخلی شو دا به یو حواله ورته نو نسبه تخلید معنا څه ولا نسبه ای بولا نسبه ستاده خبرو مثال د څه مطلب دی زما مطلب دی مو سه په خطرې قرار نه سهارا پورې ته لګی کنه پوښه به خبره وشه بخبر سهرہ بوری د هر چا یو لیول دی چو لیول ته وزل سیده شو غنا هغه ډیر وخت بوری داسې را لا تا وله نشي ستا خپل لیول خپل خبره تخپل هغه خصیت حق او غصب ته ورواړي ما خپل د حق او غصب ته ورغړ نه په انابت په تاکشته نه په منکشته یا تاسو دا ستانه کنه لکه دا راغله ما په مونږ کې دا او الله پاک چې کوم کا سره حق زه چې ما له تاسو سره حق نو مولي صاحب کنه لکه دا غلط مونږ زاد از ما مثلا نه ده زه خو چې یو مسلمان زه وینم چې په غلطي زه خپل ځي او کس په وراله مانځي کی اوس مثال مونږ غلط یو ها مونږ زه وایم چې کوم مسله کې غلطي غلطي هغه وایم ارچاته خطیب شو غنمو په بازار او بزرګونو مسلې دي نو په پیسر مسلې کې غلطي وي یا چې کوم د مونږ په کې مطلب چې په خطا شي وو نو په اجتهادي غلطي باندې وګ ګنګر دي نو تاسو خو چې اجتهاد بن شو اجتهاد دروازه بند یو طرف نه وای چې رسول امام بونی فرم بعد اجتهاد دروازه بند شو اجتهاد نشته چې کوم امام بونی په والا نو ته څنګه اجتهاد کې ستای اجتهاد نه اجتهاد نه هم کنه لکه دا خبره کوم کنه لکه امام بونی په څه خبره پس روانه ما او امام بونی په هغه کې غلط شوی ما په اعتماد دی نو چې هغه غلط شوی دی واغینه به زم په غلطه مو مت اوسه بول ما تفصیل نه معلومه شوی زه به دي ګناګار نه دا اعتماد تاسو خو دې نه ور دوه تری وړو امامانو بارکم پیدا کیږي دا درې وړه مالک صاحب شافی صاحب احمد صاحب تاسو خو وایي چې دا نه هغه باندې څو روان دي تاسو څنګه پوښوي چې په دې څلور وړو کې د بونی فرحم الله په ټولو کې سید دا په یو طریقه باندې کېدل شي چې یا تاسو ټولو بیا خپل ګټري په قران او سنت باندې د ټولو اقوالم پیش کړی بیا تاسو ویل چې د بونی فرحم الله خبره په دې ټولو کې سی وي دا خو تاسو نه کړی خپل مو ویل دا خبره به ته مطلب شافی مسلک ته مزه ته وایي سری شافی مسلک یې مري دا به ته امام حنبل ولا زه دا هغه ته مزه ته وایي زم دا تا ته ته ټولو ته لګره پوسلګون مسلې د احنافونو خلاف دي پوسلګون مسلې د شفافیونو خلاف دي پوسلګون مسلې د حنابلو خلاف دي دا ټول بغاټ دي تاسو پټی کې مونږ خو دسی وایو مونږ وایو چې یو لکه حدیثونه دا په غلط دی وایي کنه سبحانك اللهم وبحمدك اشهد دا ډوډۍ راوړ ډوډۍ باندې خو کې نه خیر اوسې خیر اوسې خیر اوسې خیر اوسې خیر اوسې خیر اوسې بس ډیر خوشاله شو مقصد مې ولا یو غدا کرام دې وکړه خیر اوسې خیر اوسې ومه خوړل چې راتله ما چې تقریبا نیم ساعت وکي خوړم خدا خیر اوسه خفانه شي پوښ مو ایسه باز بابا حضرت دا فائدې وخت کنه کې داخله زمانه ده زه وایم کنه بیا ته الله تعالی مونږه تشویق کوو الله تعالی دا اولاد غیر ولا خبر الله اجازه درګي او چې تا کوم نیت دی او صحیح نیت دی مونږ خپل صحیح نیت دی طالب خپل نیت الله اجازه کوي فیصله لا بګونی زونه کوي مونږ له خپل نیت راغلی ما چې د کوم د تا کوم خبرې کړې یا مې کله راوخته یا مې
اسلام امام پکې خپل اسلام ته تا دا باغ لار کې اصلاح کړه کېږي ما ته بدې لار کې اصلاح کړه کېږي یا تا دا خپل اجر ملويږي ما ته خپل اجر ملويږي ان شاء الله او چې الله باقي الله د سمون بل فیصله ارسل الله په لاس کې مو زما د میوزیک خلق اوري حرام کورنو کې د سوانه باید مونږ تشویق کوشي ته دین دا خبره باید تاسو ما اختلاف دي کنه په دقه خبره دا خبر زه په دقه اختلاف دي چې د میوزیک د زینا د فحاشي د عریانی د هام یو ګناه خلاف خدا سے زخم اخلاص کو تاسو میں صرف تکیہ کولے کنے جی تاسو دا کم خپل ومه خپل علم مودا خدا سے جنا لے کدا سان دے کنا اللہ باوی من معاف کی امین تے دا نشہ اوتے